جمهور رئیس کرزی د ویاند ایمل فیضی سره د امریکا غاښنا تلویزیون ځانګړې مرکه هند ته د افغان لوړپوړو چارواکو د سفر موخه او د هندي مقاماتو سره د خبرو موضوع په مصر کې وروستي حالات او د مصر د وضعیت په هکله د امنیتي تیم سره د امریکا د جمهور رئیس براک اوباما د لیدنې کتنې مهم ټکی په سوریه کې د کیمیاوي وسلو د استعمال پر اندېښنو هم رڼا اچو، تر څنګ د نړۍ نورې مهمې پېښې هم تاسې ته وړاندې کېږي. قدرمنو لیدونکو سلام، نن چهار شنبه ده، د 2022 لمریز کال د زمري دیرشمه. زه ښایسته سعادت لامه یم. د خبرونې لومړی مطلب راخلم. د بامیان څخه رارسېدلي رپورټونه وایي چې یو کانادایي تبعه چې په افغانستان کې د آی کی ایف په نوم د آغا خان د بنیاد سیمه ایزه مشري هم په غاړه درلوده، د خپلې یوې ښځینه کارکوونکې سره یو ځای چې وایي د جنوبي آسیا په یوه هیواد پورې اړه لري، د بامیان او بند امیر ترمنځ پر لاره باندې یرغمل نیول شوي. د بامیانو د پولیسو عمومي قمندان جنرال رزاق الخانی د سیمې د ژورنالستانو په یوې غونډه کې دا خبر تایید کړ او وی ویل چې د بامیان په سایغان کې د دوی په موټر برید وشو او ورته د اور اچولنه وروسته دوی یرغمل نیول شوي دي. د ملي جبهې مشر احمد ضیا مسعود وایي چې د راتلونکي جمهوري ریاست ټاکنو دپاره ملي جبهه، ملي ائتلاف او ځینې نور ګوندونه یو واحد کاندید ټاکي او د ګډ کاندید تر ټاکلو مخکې په څو ورځو کې د ننه به دوی یو نوی ائتلاف هم اعلان کړي. ښاغلي مسعود په کابل کې خبریالانو ته وویل چې د جمهوري ریاست کاندید به د دوی د نوي ائتلاف د یوې جلسې لخوا اعلان شي. ښاغلي مسعود د عبدالرب رسول سیاف د کاندیداتورۍ په تړاو وویل چې هغه د کاندیدا تورې قصد نه لري. ښاغلی مسعود چې د جمهور رئیس حامد کرزي لومړی مرستیال و، نن د لسو نه د زیاتو اسلامي ګوندونو او اسلامي ټولنیزو ګروپونو هغه دریزم ولوست چې د مصر د کرکیچ په تړاو یې درلود. دغو اسلامي ګوندونو د اخوان المسلمین په ضد عملیات د دیموکراسۍ په خلاف اعمال وبلل. جمعیت اسلامي افغانستان است؟ جمعیت اسلامي دی، ملي جنبش، د ملي وحدت حزب دی، ملي ائتلاف او ملي جبهه. دا ائتلاف به نوی نوم ولري، هلته به پرې بحث وشي، نوی نوم به ورته وټاکل شي. له دغه ائتلاف هدف دا دی چې د ټولو ګوندونو نه واحد کاندید معرفي کړو. دا لومړی وار دی چې په افغانستان کې اسلامي ګوندونه او حرکتونه په مصر کې د اخوان المسلمین په ضد د مصر د پوځ وروستۍ کړنې غندي. په همدې ترڅ کې د افغانستان او امریکا ترمنځ د امنیتي تړون په سر په خبرو کې نوی باب پرانستل شوی. د افغانستان د ولسمشر حامد کرزي ویان ویل چې تر راتلونکو دوو میاشتو پورې به د دې تړون د لاسلیک کولو دپاره د مشورو په مقصد لویه جرګه هم جوړه شي. زموږ خبریال همایون شایب د ایمل فیضی سره ځانګړې مرکه کړې چې ښاغلي فیضی د امریکا سره د امنیتي تړون د نویو رسمي خبرو د پیل کېدو او د خبرو دپاره د ډاکټر رنګین سپانتا او ډاکټر اشرف غنی احمدزي د ټاکلو د علت په اړوند داسې ویل. د افغانستان او امریکې ترمنځ پر امنیتي او دفاعي تړون باندې مذاکرات بیا تر اوسه پورې نه دي پیل شوي. البته نوې تصمیم چې د کابل او واشنگتن ترمنځ اتخاذ شوی دی، هغه دا دی چې د دې وروسته نه به د دې امنیتي تړون ټول مسؤلیتونه کله چې مذاکرات پیلیږي د افغانستان د خوا څخه به ډاکټر صاحب سپانتا او همداراز ډاکټر صاحب اشرف غنی احمدزی او د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت دا مذاکرات مخته بیایي او د امریکې د خوا څخه به د امریکې سفیر په کابل کې او همداراز جنرال دنفرد به دغه مذاکرات کله چې بیا پیلیږي دوه هغه ټیمونه به وي چې دواړه هیوادونه د خوا څخه به دغه مذاکرات په مخ بیایي. زموږ غوښتنې، زموږ شرایط اوس هم لا پر ځای دي. د دې امنیتي تړون په اړه اوس هم اختلاف نظر موجود دی پر ځینو مواردو باندې، په خاصه توګه د افغانستان د امنیتي ځواکونو د تجهیز او تقویت په اړه، د افغانستان په افغانستان کې د امن او ثبات راوستلو په اړه، همداراز دا چې د افغانستان څخه باید دفاع وسي د یو بهرني تجاوز په مقابل کې، دغه هغه ټول مسایل چې تر اوسه پورې هم لا هم اختلاف نظر
په جدي توګه موجود دی. که چېرته حکومتونه پر دې امنیتي تړون باندې کومې نتیجې ته نه رسېږي، بیا هم په هر حالت کې باید دغه تړون د افغانستان خلکو ته وړاندې سي، یعنې یو لویه جرګه دایره سي چې په هغه کې د افغانستان خلک د ټول افغانستان څخه په هغه کې سهم ولري، او په نتیجه کې د دې مهم سند په اړه خپل نظر یا خپله مشوره حکومت ته ورکړي، تر څو حکومت وکولی سي په دې باره کې خپل موقف نهایي کړي. تر اوسه پورې که څه هم کومه خاصه نیټه د لویې جرګې دایرولو په خاطر نه ده تعین سوې، خو احتمالا تر راتلونکې یوې نیمې میاشتې پورې به دغسې یوه لویه جرګه دایره سي چې په هغه کې به افغان حکومت د امریکا سره د امنیتي تړون د مسودې د تایید لپاره په پام کې لري چې لویه جرګه راوغواړي. دا چې دا جرګه به څه وخت راوبلل شي، ښاغلی ایمل فیضي وویل. جمهور رئیس بارک اوباما په خپل وروستي تلیفوني تماس کې د جمهور رئیس حامد کرزي سره دا یادونه وکړه چې امریکا غواړي چې دغه مهم امنیتي تړون د افغانستان سره تر اکتوبر تر میاشتې پورې نهایي سي او امضا سي. خو دا یو دوه اړخیزه موافقه لیک دی چې په دې به کې د دواړو هیوادونو غوښتنې دي، د دواړو هیوادونو شرایط دي، او موږ داسې یو سند غواړو چې په هغه کې د دواړو هیوادونو ګټې د دواړو هیوادونو غوښتنې او شرایط مد نظر ونیول سي پشکې، او د دواړو هیوادونو په موافقه سره دا سند لاسلیک سي. که چېرته دا سند په دې سند کې ستونزې یقینا چې دا سند به ژر نهایي نه سي. په همدې خاطر موږ ویلي دي چې موږ په هر حالت کې غواړو چې دا سند یو ډېر ښه سند وي، تر څو زموږ راتلونکی حکومت د دې سند سره په راتلونکي کې ستونزې ونه لري، ځکه چې دا سند د یو اوږدمهالې مودې لپاره دی. په همدې خاطر عجله په کار نه ده. زموږ کوشش دا دی چې دا سند یو ښه سند واوسي، تر څو ټولو ته د منلو وړ واوسي. او جمهور ریاست ویاند د دې پوښتنې په ځواب کې چې امریکایي چارواکو د اکتوبر تر میاشتې د دې تړون د لاسلیک کولو هیله څرګنده کړې ده، آیا تر هغه وخته پورې به لویه جرګه جوړه وي او که نه وویل. امریکې سره امنیتي او دفاعي تړون یو ډېر مهم او ارزښتناکه سند دی. د دغه سند پر اساس د امریکا متحده ایالات په افغانستان کې خپل نظامي حضور ته ادامه ورکوي د 2014 کال نه وروسته. همدارز د دغه سند پر اساس سره د امریکا متحده ایالات به دلته نظامي اډې ولري، او د دوی د نظامیانو هغه نظامي ماموریت چې دی هغه د دغه سند پر اساس تعینیږي. دا د افغانستان لپاره ډېره یو مهمه خبره ده، او د افغانستان د راتلونکي سره دغه سند مستقیمه اړیکه لري. په همدې خاطر باید د افغانستان خلک، د افغانستان ملت د دې سند د محتوا په هکله په تمام معنا معلومات ولري، او وپوهیږي چې په دغه سند کې د امریکا متحده ایالات د افغانستان څخه څه غواړي، افغانستان د امریکا متحده ایالات د دغه سند پر اساس سره څه ورکوي، او آیا د افغانستان غوښتنې، د افغانستان ملي ګټې، د افغانستان ضرورتونه په دې امنیتي تړون کې په واقعي توګه د امریکې لخوا څخه مد نظر نیول سوي دي که نه. دغه ټول هغه مسایل دي چې د افغانستان د راتلونکي سره په مستقیمه توګه رابطه لري، او دا د افغانستان د خلکو حق دی چې دغسې یو مهم او ارزښتناک سند په هکله تصمیم دوی ونیسي، او دوی له محتوا څخه خبر واوسي، تر څو خدای نه کړه چې په راتلونکي کې دغه سند بیا دوی یا د افغانستان ملت او یا د افغانستان راتلونکي حکومت د ستونزو سره مخامخ یا مواجه نه کړي. په همدې خاطر لازمه ده چې دغسې یوه لویه جرګه په راتلونکې یوه نیمې یا دوو میاشتو کې دایره سي، تر څو د افغانستان خلک د افغانستان د ګوټ ګوټ څخه په دغه لویه جرګه کې برخه واخلي، او دغه لویه جرګه په واقعي توګه د افغانستان د خلکو څخه نمایندګي. د ملګرو ملتونو عمومي منشي جمهور رئیس کرزي سره په تلیفوني تماس کې هغه ته د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلی کې د ګډون بلنه ورکړې ده. دا چې ولسمشر به په دې غونډه کې برخه واخلي او که نه، ښاغلي ایمل فیضي د آشنا تلویزیون ته داسې ویل. د ملګرو ملتونو عمومي سرمنشي ښاغلی بان کی مون تېره شپه له جمهور رئیس حامد کرزي سره تلیفوني خبرې وکړلې، او په دې تلیفوني خبرو کې یې خپل سفر په هکله پاکستان ته جمهور رئیس حامد کرزي ته معلومات ورکړله، او هیله یې څرګنده کړه چې د جمهور رئیس حامد کرزي راتلونکی سفر پاکستان ته ښې پایلې ولري د دواړو هیوادونو لپاره. همداراز ښاغلی بان کی مون هیله څرګنده کړله چې د جمهور رئیس حامد کرزي سره د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلی کې چې په راتلونکي کې دایریږي په دې کې ورسره وویني. جمهور رئیس حامد کرزي په جواب کې د ده د تلیفوني تماس څخه مننه وکړله، او ده هم هیله څرګنده کړله چې د ده سفر، یعنې جمهور رئیس حامد کرزي راتلونکی سفر پاکستان ته، یو مثبت سفر وي او ښې پایلې ولري د دواړو هیوادونو لپاره. او هیله یې څرګنده کړله چې صلح او ثبات نه یوازې په افغانستان کې بلکې په پاکستان کې او په ټوله سیمه کې رامنځته سي، او دا هغه وخت کېدونکی دی چې دواړه هیوادونه افغانستان او پاکستان په ګډه سره لاس سره یو کړي، او د تروریزم او افراطیت سره په ګډه صادقانه مبارزه ترسره کړي.
او بیا هم د افغانستان په اړه د افغانستان د جمهور رئیس دوهم مرستیال محمد کریم خلیلی هند ته د خپل درې ورځنی سفر په ترڅ کې نن چهارشنبه د خپل هندي سیال محمد حامد انصاری سره ولیدل. د دې لیدنې کتنې موخه د هند او افغانستان ترمنځ د اړیکو پراختیا بلل شوې. ښاغلی خلیلی د خپل هندي سیال په بلنې پرون د غرمې څخه وروسته دلی ته ورسید او ټاکل شوی ده چې د هند د جمهور رئیس صدر اعظم او بهرنیو چارو وزیر سره هم وګوري. ټاکل شوی چې د جمهور ریاست مرستیال په دې سفر کې په امنیتي مسایلو کې د هند لا همکاریو او د وسلو د ورکړې په برخه کې ټینګار وکړي. د نن ورځې پوښتنه او ستاسو نظرونه، پاکستان ته د جمهور رئیس حامد کرزي د سفر په درشل کې د افغانستان د لوړ پوړو چارواکو سفر هند ته څنګه ارزوئ؟ او ستاسو په نظر به دا هیواد د 2014 نه وروسته د افغانستان سره ریښتونی ملاتړ وکړي او کنه؟ قدرت الله د اسلام آباد څخه لیکلي دي چې زما په فکر افغانستان ډیر یو غریب هیواد دی، نو تر څو چې په خپلو پښو درېږي باید هر ملک سره ښې اړیکې وساتي. قدرت الله صاحب، کور مو ودان، ستاسو ځواب یوه پوښتنه هم ولاړوي چې نو کله چې افغانستان په خپلو پښو ودرېږي بیا د ښو اړیکو د ساتلو نه ډډه وکړي؟ هیله ده چې ځواب یې زموږ د فیسبوک په پاڼه د همدې پوښتنې لاندې شریکوي. د نظرنامو نړۍ مننه کوو. ګل آغا زمیري له کابل څخه ایمیل راستولې، وبخښئ، د فیسبوک په پاڼه موږ سره خپل نظر شریک کړی. وایي هند یو له هغه مرستندویو هیوادونو څخه دی چې له افغانستان سره یې تر امریکا وروسته ډېرې مرستې کړې دي او د مرستو ډېره برخه یې په بنسټیزو پروژو مصرف شوې، نو د هند سره د اړیکو لا پراخول مهم ګڼل کېږي. د دوی نه هم مننه کوو. کور موادان د یادولو وړ ده چې د پروګرام نه پس به موږ په خپله تاسو سره د نیم ساعت دپاره په خبرو اترو لګیا اوسو. مهم مسایل راسپړل کېږي، نو هیله ده چې برخه واخلئ. د امریکا غږ آشنا تلویزیون د فیسبوک پته ده www.facebook.com/voatvashna. پاسې د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره یاست. د سوري فعالینو په حکومتي ځواکونو باندې تور لګولی چې نن یې دمشق ته نږدې کیمیاوي وسلې استعمال کړي او په سلګونو کسان یې وژلي. خو د سوري حکومت بیا د کیمیاوي وسلو د استعمال تورونه رد کړي. بل پلو د امریکا د لوی درستیزانو د کمیټې مشر وایي چې د اوباما اداره په سوریه کې د امریکا د پوځي مداخلې سره مخالفت لري. د جزئیاتو دپاره روښان نورزی راسره دی. شایسته جانی، لکه څنګه چې تاسو وویل، یو ځل بیا په سوریه کې د کیمیاوي وسلو د استعمال تورونه لګیدلي دي. دا ځلې مخالفین وایي چې د سوریه پوځ برایي د دمشق شرقي سیمې دي بمباري کړي دي، بمونې ورباندې اچولي او دغه رقم راکټونې اورولي دي او د کیمیاوي وسلو نه یې کار اخیستی دی، یعنې زهرجن ګازونه استعمال کړي دي. که څه هم د مړو د شمیر په اړه باندې زدو نقص رپورټونه رارسي، د ملي ائتلاف د سوریه د مخالفینو د ملي ائتلاف ویاند ویلي دي چې تر زرو پورې کسان وژل شوي دي په دغه برید کې. خو د سوریه نور مخالفین بیا وایي چې په سلګونو کسان په دغه پیښه کې وژل شوي دي. د حکومت مطبوعاتو بیا دغه خبره رد کړې ده او دغه بې اساسه بللې دي دغه تورونه. دغه رپورټ په ګډه واورو، بیا به د نور جزئیات لپاره زه سره وسم. د سوریه د بشري حقوقو د څارنې ډله چې مرکز یې په لندن کې دی وایي چې د سوریه پوځ د دمشق په ختیځ کې د الغوطه شرقیه او الغوطه غربیه په سیمو باندې د توغندوی بریدونه کړي دي او زهرجن ګازونه استعمال کړي دي. د مخالفینو ځایي ډلو هم ویلي دي چې سهار د ملا له اذانه مخکې د چهارشنبې د ورځې په بریدونو کې زهرجن ګازونه استعمال سوي دي. که څه هم دا خبره خپلواکو رسنیو نه ده تایید کړې، خو په ټولنیزو رسنیو کې داسې ویډیوګانې خپرې سوي دي چې ویل کېږي د بریدونو نه وروسته جوړې سوي وي. په دغو ویډیوګانو کې څرګندېږي چې یوه کوټه د مړو نه ډکه ده. په دغو مړو کې ماشومان او څو ښځې او مسن کسان شامل دي. په مړو باندې ټپونه نه لیدل کېږي، خو د مړو رنګ تغیر خوړلی دی. نورې ویډیوګانې بیا ښیي چې ډاکټران په موقتي کلینیکونو کې ناروغانو تداوي کوي. د سوریه د مخالفینو د ملي ائتلاف ویاند خالد صالح د ملګرو ملتونو نه غوښتنه کړې ده چې دغې پېښې په اړه دې هم پلټنې وکړي. په حقیقت کې رژیم د شپې لخوا د الغوطي په لویدیځ کې چې د دمشق نه د باندې سیمه ده د کیمیاوي توغندیو په واسطه برید وکړ. په دغه برید کې په سلهاوو خلک وژل شوي دي. تر اوسه پورې چې موږ خبرې کوو، د کیمیاوي وسلو په استعمال کې 1178 کسان وژل شوي دي چې په دغو کې په سلهاوو ماشومان هم شامل دي. په
عین وخت کې د اسد رژیم ځمکني بریدونه هم پیل کړی دي. وضعیت ډیر خراب دی. د سوریه دولتي تلویزیون دا خبره رد کړې ده او ویل دي چې دغه کار قصتن د دې لپاره سوی دی چې د کیمیاوي وسلو د استعمال د تورونو د څیړنو په اړه د ملګرو ملتونو د څارونکو د فعالیت نه پام واړوي. د کیمیاوي وسلو د استعمال راپورونه په داسې وخت کې ورکول کیږي چې د ملګرو ملتونو د کیمیاوي وسلو څارونکي د دوو اونۍ په ماموریت سوریې ته تللي دي چې د سوریې د حکومت او د یاغیانو لخوا په یو بل باندې د لګول سوو تورونو څیړنه وکړي. پخوا هم په سوریې کې دواړو اړخونو په یو بل باندې د کیمیاوي وسلو د استعمال تورونه لګولي دي. غربي هیوادونو ویلي دي چې دوی باور نه لري چې یاغیان دي زهرجنو ګازونو ته لاسرسی ولري. خو روسیه چې د اسد د رژیم نه ملاتړ کوي وایي چې په دواړو اړخونو باندې د تورونو پلټنه باید وسي. د کانګرس د ماڼۍ مخې نه روښان نورزی صاحب اوس هم موږ سره مل دی. نورزی صاحب، د ملګرو ملتونو د پلټونکو کوم هیئت به چې اوس په سوریې کې دی د دغه وروستۍ پیښې په اړه څېړنې وکړي او که څنګه؟ بلې شایسته جانې، لکه څنګه چې تاسو وویله، د درې ورځو راهیسې د ملګرو ملتونو یو هیئت په سوریې کې دی. دوی د دوو اونیو لپاره تللي دي چې د کیمیاوي وسلو د استعمال د تورونو په اړه پلټنه وکړي. خو دغه ماموریت محدود دی، البته محدود په دې دی چې اول خو دا په دریو سیمو کې پلټنې کوي. یو د خانسال سیمه ده چې د حلب سره نږدې ده، البته د مارچ په میاشت کې هلته تورونه لګول سوي وه چې کیمیاوي وسلې استعمال سوي دي. یعنې په نورو سیمو کې دا ماموریت چې دی دوی څېړنې نه کوي. خو یو بله خبره هم ورسره مله ده چې هغه دا ده چې په خپله دوی د تورونو په اړه باندې چې آیا کیمیاوي وسلې استعمال سوي دي که نه دي استعمال سوي، په دې اړه باندې پلټنه کوي. په دې باندې پلټنه نه کوي چې دغه چا استعمال کړي دي. خو البته د برټانیې د دفاع وزیر او همدارنګه عربي ټولنې ویلي دي چې د سوریې د حکومت څخه غوښتي دي چې دغه پلټونکي دې پرېږدي چې د دغه نوې پیښې نه هم څېړنه وکړي او دا به وکتل سي چې ملګرو ملتونو څه دریځ اختیاروي او د نړۍ قدرتونو په دغه عقله باندې څه عکس العمل د ځان نه ښیي. بلکل، دا به وکتل شي. تاسو نه ډېره مننه کوو. کور مو ودان. د دې ترڅنګ جمهور رئیس باراک اوباما پرون د خپلې ادارې د ملي امنیت له ډلې سره لیدنه وکړه او د مصر د موقتي مشرانو د وروستیو حرکتونو په رڼا کې د هغه هیواد لپاره په مرستې ورکولو له سره غور وکړ. خو امریکایي چارواکو هغه رپورټونه رد کړي چې وایي د مصر د پوځ له لورې د اسلام پالو د ځپنې په وجه یې د خپلې اوږدې مودې متحد سره مرستې ځنډولي. د امریکا غږ خبریالې زلاتیکا هاک رپورټ رالیږلی او پښتو ژباړه یې اورو. مصری چارواکو د اخوان المسلمین د مشر البدی لنیول ورسته نن چهارشنبه دو نور اسلام پاله مطرح کسان هم توقیف کړل. یو یې د اخوان المسلمین د سازمان جکپوړي متحده چې ویل کیږي غوښتل یې د څیرې په بدلولو سره په یو پرواز کې ګاونډي هیواد لیبیا ته وتښتي، او بل یې د همدې سازمان د رسنیو جکپوړي سلاحکار دی. په دې اړه نن په قاهره کې هم مختلف عکس العملونه څرګند شو. دا یو منظم ګروپ دی، دوی به هیڅکله له خپل دریځه په شان نه شي. تر ټولو مهمه خبره دا ده چې هغوی د اخوان المسلمین لارښود او د سلفیانو مشر او د اخوان المسلمین لوړپوړی متحد صفوت حجازي توقیف کړ. اوس به په سړکونو کې خلک آرام شي او په لارو او کوڅو کې به تاوتریخوالی لږ شي او کیدای شي نوره کومه ستونزه نه اوسي. خدای دې وکړي چې حالات سم شي. د اخوان المسلمین سلګونه کسان چې پخوانی وکیلان، سیاسي شخصیتونه او سیمه ایز فعالان یې پکې شامل دي د مخه توقیف شوي دي. د امریکا حکومت پرون یو ځل بیا مصر ته خبرداری ورکو چې د محمد مرسی د پلویانو ځپل او د اخوان المسلمین د سازمان د ګڼ شمېر غړو نیونه به کیدای شي مصر ته د امریکا د یو نیم میلیارد ډالرو کلنۍ مرستې په شمول دو اړخیز اړیکې اغیزمنې کړي. دغه موقت حکومت ژمنه کړې وه چې د یو ډیموکراتیک منتخب ملکي حکومت لور ته به مخه کوي. دا تشنج چې د دوی په وجه تیره هفته رامنځته شو او د اونۍ تر پایه او د دې اونۍ تر لومړیو ورځو یې دوام وکړ، د هغوی د ژمنو برعکس اعمال دي. خو ویان دا څرګنده کړه چې د مصر سره به د متحده ایالاتو اقتصادي مرستې بندې نه شي. دواړو هم د سپینې ماڼۍ او هم د بهرنیو چارو د وزارت ویاندې ماری هاف وویل د مرستو ورکول د قانون له مخې منل شوي او په یوه شپه کې نه شي بندېدی. همدا اوس زموږ څېړونکي مصر ته په هر کومکي مورد کې غور کوي او ګوري چې آیا امکان شته چې کوم ریښتونی قانوني بندیز پرې ولګول شي یا د بندیز وړ دی که نه، او تر هغې چې په دې سطحه سر له همدا اوسه تر غور وروسته کومه پرېکړه کیږي، موږ یو ځل بیا وایو چې خپلې مرستې جاري ساتو، خو هغه څه چې ترسره کوو په دقت یې څارو.
امریکایی خبریال جاش روگن د دوشنبه په ورځ راپور ورکړی چې د اوباما حکومت تر ډیره دا تصمیم نیولی چې د مصر سره د راتلونکې میاشتې کومک یوه برخه چې 1515 میلیونه ډالره کیږي او د سپتمبر میاشتې تر پایه یې باید ورته وسپاري وځنډی. The administration had been حکومت اعلان و سپینه مانی هم هیله څرګندوله چې که په مصر کې وضع آرامه شي او حکومت به د پراخ بنسټ حال لور ته حرکت وکړي، خو اوس هر څه ناممکنه ښکاري. په خپله لرې کړل شوی جمهور رئیس محمد مرسی او د هغه جګپوړي همکاران د جولای میاشتې په درېیمه نیټه د پوځي کودتا له ورځې تر اوسه په یو نامعلوم ځای کې بې له کوم ارتباطه ساتل شوي دي. سید سلیمان اشنا د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن. مننه چې تر اوسه د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره یاست. د افغانستان د لوړو زده کړو وزارت وایي چې په پام کې لري د افغانستان پوهنتونونه د پوهنتونونو د نړیوالې شورا غړي توپ واخلي او د دغې شورا له لارې هغه ستونزې چې افغاني پوهنتونونه ورسره لاس و ګریوان دي رفع کړي. په لومړي وار نن په کابل کې د پوهنتونونو د نړیوالو شورا غونډه وشوه. په دې شورا کې د منځنۍ آسیا د هیوادونو، ترکیې، پاکستان، عراق، لیبیا او ځینو نورو اسلامي هیوادونو پوهنتونونه غړي توپ لري. د پوهنتونونو دا نړیواله شورا له 5 کلونو راهیسې فعاله ده. افغانستان 2 کاله وړاندې د دې شورا غړي توپ اخیستی. د پوهنتونونو د نړیوالو شورا دا کنفرانس چې 4 ورځې به دوام وکړي، د دې شورا د پوهنتونونو ترمنځ د روابطو په ټینګولو، د ستونزو په رفع کولو، د همکاریو د ایجاد، د تخصصي زده کړو په پراختیا بحثونه او خبرې کیږي. راځئ په افغانستان کې د پوهنتونونو د نړیوالې شورا د غونډې مهم ټکي او د محصلینو ستونزې د خپل درانه میلمه د سید جمال الدین افغان د پوهنتون رئیس استاد میر احمد حامد صاحب سره راوسپرو چې په پوره مهربانۍ د کابل له ستودیو څخه موږ سره په تماس کې دي. درانه استاده، ستړي مشئ، په خیر راغلی او مننه چې موږ سره مل یاست. لومړۍ پوښتنه به هم ورسره غبرګه کړم، د پوهنتونونو د نړیوالې شورا د غونډې په اړه که په لنډه توګه یو څه معلومات ورکوئ قدرمنو لیدونکو ته، او دا چې غړي توبې د افغانستان د پوهنتونونو ستونزې څومره رفع کړي تر اوسه پورې. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې د ځان لخوا د سید جمال الدین افغاني پوهنتون د منصوبین لخوا تاسو او ستاسو د تلویزیون او راډیو کارکوونکو او محترم اوریدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. واقعا نن د افغانستان کانټینټال هوټل کې د نړیوالو پوهنتونو بین المللي کانفرانس دایر شو. بله. چې په دې کې د مختلفو ملکونو د ترکیې، عراق، لیبیا، پاکستان، کانګو او د افغانستان د اکثرو پوهنتونو رئیسانو برخه اخیستې وه. ډېر ښه. دا غونډه واقعیت دا دی چې د افغانستان پوهنتونو د لاسته راوړنو، د هغې د مشکلاتو او هغه پیشنهادات چې دوی سره دي په دې هکله به لازم تدابیر نیسي. نن غونډه 9 بجې پیل شوه او ورپسې مقررینو د موضوع په اړه تفصیلي وضاحت ورکړ او تبادل نظر صورت ونیو. غونډې د مازیګر تر 5 بجو پورې دوام درلود. بله استاد، تاسو د ستونزو یادونه وکړه. د افغانستان په پوهنتونونو کې یوه ستونزه چې ټول پرې خبرې کوي او اندېښنه څرګندوي، د محصلینو د سویې په تړاو اندېښنې دي، په ځانګړې توګه کله چې د نورو هیوادونو د محصلینو سره پرتله کیږي. اول خو په دې اړه ستاسو نظر غواړم، او بیا د دې ستونزې حل دپاره په دغه نړیواله شورا کې هم څه خبرې وشوې، څه پلانونه د راتلونکي دپاره پرې وسنجول شول. بله، په دې کې شک نشته چې د افغانستان پوهنتونونه د جنګونو په وجه باندې متضرر شوي دي. علمي، اکاډمیکو موضوعاتو، اداري او نورو برخو ته په کافي اندازه ستونزې رسیدلې دي. د دې ستونزو د رفع په خاطر باندې او د افغانستان د ټولو پوهنتونو، خصوصا هغه پوهنتونونه چې نو ایجاد دي، د دې د معیاري کولو او همدارنګه د سابقه پوهنتونونو دا چې انکشاف یې کړی د زیاتو مشکلاتو د حل په خاطر باندې په هر ساحه کې په دې کانفرنس کې به انشاء الله تبادل نظر کیږي. د هر پوهنتون رئیس به پریزنټیشن ورکوي، د خپل پوهنتون مشکلات به مطرح کوي. بله. او د زیربته پوهنتونو محترم نمایندگان به
دا یاداشت اخلي او په هر ساحه کې بعد امکان په صورت دوی سره کاری. بله یو خو تبادل نظر ده د یاداشتونو خبره هم وکړه، یو په عمل کې مرستې چې دغه محصلین ورته ضرورت لري. درنو ساده د پانتونونو د نړیوال شورا مشر په خپل اورهان حکمت عزیز اوغلو د افغانستان سره د ګډ کار ژمنې هم وکړه، خو د یاداشتو ستونزو ترڅنګ په خپل محصلین له کوم ستونزو تاسو ته سر ټکوي او آیا دوی د محصلین سره هم ولیدل او د دوی ستونزې په خپل واوري دي؟ نه نن خو فقط کنفرانس اوله ورځ او دوی به په پلان کې لري چې په آینده کې به پانتونو ته هم لاړ شي، د محصلینو مشکلات به د نږدې نه پخپله هم اوري او تر کومه حده چې تاسو هم خبر یاست ښاغلي اوغلو صاحب د ټولو مشکلاتو د حل په رابطه باندې نهایت زیات اطمینان رئیسانو ته ورکړ، د غونډې ګډونوالو ته اطمینان ورکړ. گرچه د محصلینو مشکلات خو طبعا زیات وی بله. او د هغې وجه دا ده چې افغانستان جنګ ځپلی دی او په خصوصا په سرحدي ولایاتو کې چې کوم پانتونونه دي هغوی د ډیرو مشکلاتو سره مخ شوي دي، نو په دې کې شک نشته دی چې محصلین مشکل لري. د دې مشکل د حل د رپې په خاطر باندې لوړو زده کړو محترم وزارت رهبري شورا په ابتکار باندې دغه پروګرامونه او کنفرانسونه او ورکشاپونه چې دایریږي، نو دې کې شک نشته چې ارتقا د ظرفیت راځي او د محصلینو د مشکلاتو د حل په رابطه به ضربته د پوهنتونو رئیسان لازم تدابیر نیسي. خوشحاله اوسئ محترم استاد میر احمد حامد، کور مو ودان او بریالي اوسئ. اوس خبرګونونه تر ازو د افغانستان ولسمشر حامد کرزي په خپل د پاکستان په وړاندې د افغانستان د فوتبال د لوبډلې د بریالیتوب مبارکي وویله او دغه لوبه یې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د پیاوړي کولو دپاره ګټوره وګڼله. وحیدالله فیضي صافی په دې هکله رپورټ لري چې راځئ په ګډه یې وګورو. د افغانستان او پاکستان د فوټبال لوبډلې ترمنځ په داسې وخت کې لوبه ترسره شوه چې دواړه هیوادونه په سیاسي ډګر کې د بې اعتمادۍ فضا متاثره کړې دي، خو د ورزش په ډګر کې د دواړو هیوادونو د لوبډلو ترمنځ د لوبې ترسره کیدل د دغې فضا د له منځه وړلو لپاره هیلې تازه کړې دي. افغان جمهور رئیس حامد کرزي د جمهوري ریاست په ماڼۍ کې د دواړو هیوادونو د فوټبال لوبډلو سره د لیدنې پر مهال وویل چې دا سری د دواړو لوبډلو د پیژندګلوۍ لپاره ډیره ښه وه او لوبغاړي دي دا پیژندګلوي په راتلونکي هم وساتي. جمهور رئیس هیله وښوده چې په دواړو هیوادونو کې انسان وژنه او افراطیت پای ته ورسیږي او ښه راتلونکي ولري. یو د بل مو سره وپېژندل، دا شناخت مو سره ډېر کوي، سره ټینګ به کوي او خدای دې وکړي چې ستاسو د دې دوستۍ د ټینګېدو څخه په پاکستان او افغانستان کې دا افراطیت دا انسان وژنه دا هم ورک شي او دواړه وطنونه آباد شي. په ورته وخت کې د افغانستان د حکومت سیاسي اپوزیسیون د دغې لوبې په هکله وایي: هیله من یم چې دغه مسابقه د افغانستان او پاکستان هیوادونو د ښو اړیکو په برخه کې نوی فصل وي. د افغانستان او پاکستان د فوټبال لوبډل ترمنځ د نړیوال دوستانه سره ترسره کیدل زیات شمیر افغانان هم خوښ کړي دي. د کابل ښار د اوسیدونکو په وینا، کچېرې افغان ورزشکارانو ته لا زیاتې زمینې برابرې شي، نو کولی شي چې په هر ډګر کې ښه وځلیږي. خلک ټول پرون ډېر خوشحاله وو چې خدای پاک دې مو په ملک کې داسې وسوله راولې چې همیشه داسې لوبغاړي داسې مسابقې پکې وشي د فوټبال، موږ ډېر خوشحاله شو. د پاکستان د فوټبال لوبډلې وروسته له شپږ دېرش کلونو په کابل کې لوبه ترسره کړه. د دغې لوبډلې مسؤلین وایي چې افغانان یې ښه میلمه پالنه وکړه. جنګونه شوي دي، پاکستان ډېر وخت پس رالو، زموږ حالات خراب دي، خو الله تعالی ته دعا کوو چې دوه ملکونو ښه فرینډلي دوستانه وشي انشاءالله. په ورته وخت کې د افغانستان د فوټبال د ملي لوبډلې پخواني لوبغاړي وایي چې په تېرو څو کلونو کې د افغانستان فوټبال زیات پرمختګ کړی چې د فیفا د ټیمونو د لیست له مخې افغانستان دا مهال په یو سلو نهه دېرشم مقام کې او پاکستان د دې لیست په یو سلو اووه شپېتم نمبر کې دی. سطح فوټبال ما هم زیبا بود، هم سطح تخنیکیش بود. زموږ د فوټبال سطح ښکلې وه او تخنیک مو هم پورته وو. زموږ ټیم په لوړې روحیې سره میدان ته ننوتی وو، شفاف داخل میدان شدیم. د افغانستان د فوټبال لوبډلې په داسې وخت کې په دوستانه لوبه کې بریا ترلاسه کړه چې ټاکل شوې دغې لوبې د راتګ لوبه د 2013 کال په مارچ کې په پاکستان کې ترسره شي. وحیدالله فیضي صافی، آشنا تلویزیون، کابل.
او په همدې سره د آشنا تلویزیون خبرونه پای ته رسیږي. هیله ده چې دغه رپورت مو خوښ شوی وي. خو د آشنا رادیو خبرونه هم دا شیبه د دې پروګرام په ختمېدو پیلېږي چې په خبرونو برسېره د خبرو اترو پروګرام هم لري. د نن ورځې مهم مسایل پکې راسپړل کېږي چې هیله ده تاسې هم پکې برخه واخلئ. نور نو تاسو ټول په خدای سپارو. تر سبا ورځې پورې علامه ملشه.